अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद लरम چې ټول دوستان به ټیک ټاک وي. نن به مو په ایم ایس ورډ کې کار کوو. مو به ټولو نفس کولاو کو لاړ به شو ایم ایس ورډ ته. ایم ایس ورډ 2013 دا مو کولاو کړو. دې کې به مو واخلو بلینک ډاکیومنټ چې کوم دا پیج د مو واستو. مو په دې کې یو وړوکی غونه کې سټوډنټ کارت جوړو. د سکول سټوډنټ کارت به جوړو. مو به د ټولو نه پس راشو پیج الاؤډ لا. پیج الاؤډ کې به مو سایز سلیکټ کوو. سایز لا چرولو مو مور پیج سایز باندې مو کلیک کړو. زبا دا واسطو 4.5 और دا में 6 वास्तव इधना मुझे दा यो पेज रागलो देखे बिया मुझे दा ऑप्शन दा इंस्पेक्ट मुझे सेलेक्ट को पेज दा जमुसरा उल्टा शो जब पे लोग ज़ूमिंग कोम चिलक सेट शी मादा वास्तव द टोलो नफस पजरा शम इंसर्ट ला जरा आलन जब पे शिफ्ट बोने पे क्लिक कम शिफ्ट बोने मोदा चिकुम दा रेक्टेंगल चिकुम दा मो सेलेक्ट करो द सेलेक्ट के दोनों पस पे ज़्यादा जो तराशम पदे बंदे बा ज़रा ड्रॉ कम मोदा ड्रॉ करो द टोलो नरडुम बे बमुंगा राशु बिया इंसर्ट था वर्ड आर्ट्स पे मु सेलेक्ट को पदे के बयो अगर मुंग वाखलू ज़बागे तनुम वर्कम स्टूडेंट स्टूडेंट कार्ड आईडी स्टूडेंट कार्ड मोदा सेलेक्ट करो. जब पोशे दा वेब टेक्स्ट चिकुम टेक्स्ट दा मो सेलेक्ट करो. बिहाइंड बोन मक चे कला क्लिक करो मादा एक सेंटर तरा वस्तु जब देला कलर वर्कम कुम कलर बवर्कम ज मादेला वाइट कलर वर्कड़ो द देना पस पराशु मु कुम जो तबराशु देना पस पर जराशम जब देलता वर्कम नेम सब वर्कम देलता वर्कड़ो नेम में सेलेक्ट करो जब वर्कम सलीम या MUHAMMAD मोहम्मद सलीम में वर्कड़ो ब्यावर पसे राबशम दे पसे ब वर्कम द फादर नेम बवर्कम या दसे फादर नेम मॉडल द फादर नेम वर्कड़ो द देना पस प फादर नेम बजत वर्कम मा वर्कड़ो जमरोज खान ब्यावर पसे रागलम दिलता बजक क्लास सेलेक्ट कम चिकुम क्लास के अगवी अब ज सेलेक्ट आ क्लास पम ज सेलेक्ट कम क्लास मसर फोर्थ क्लास था जब बदलता फोर्थ में वो लीगल सही बिया बावर पसे राशमा एड्रेस लबराशम चबुवम एड्रेस पम जरा वालम एड्रेस ला जबरदस्ती एड्रेस वाली कम मोहल्ला मीर अहमद चुकुंदा 7 बटन दा आगा मुंगा क्लिक को पास तेरा से सही है नो लांदे बमंगा राशु 7 शिफ्ट तरफ सेलेक्ट को शिफ्ट तरह चमो
7 بټن څنګه کې پریس کړه ما سره دلې راغلو نو تحصیل چې کومه مو ور کوو کنه تحصیل مې ورکړو and district چې کوم د مو تحصیل باړه مې ورکړو تحصیل باړه صحیح چې تحصیل باړه پېښور بیا به د هغې نه بس دا به زه لږ سینټر لکم صحیح دا خو رالو بیا به دې نه پس راشم دلته به زه ورکړم د فون نمبر ما ورکړو د فون نمبر مې ورکړو دسه 92347897 ما دا د فون نمبر هم ورکړو سه ما د فون نمبر هم دلته ورکړو بس دا زما سره سلیکشن وشو دې نه پس پر راشم زه شفټ انزرټ مو کلیک کړو شفټ راغله همدغه ټولز ما راواستو نو دلته راغلم را بشم مهنله دلته به زه شین کلر ورکم دلته ماشین پس زه راغلم زه چې د سایز زه لږ نارمل حالت له راولم زه به دا انټر کم صحیح ده دا صحیح ده اډرس هر څه صحیح دي زه به یو تصویر راولم زه به داسې وړوکی ونکې یو تصویر راخلم زه به ټولو نه ړومبی راشم ما سره خو داسې وړوکی تصویر خو نشته و رابشم دغه تصویر ما راواستو تصویر ما راوړو دې باندې به زه کلیک کم دا زما سره دغه تصویر دی او دا فارمیټ باندې به کلیک کم او دا ورب ټیکس باندې او بیهاینډ به یې کم دا چې زه ما بیهاینډ کړو زه به د ټولو نه ړومبی راشم دا تصویر دا زما سره تصویر رالو تصویر باندې به ما کلیک کړو فارمیټ ته راغلم فارمیټ نه فارمیټ کې به زه د دې هایټ چې کوم ده د بارډر هایټ ما سلیکټ کړو د سلیکټ کېدو نه پس دلته زه انزرټ کې به زه کلیک کړم انزرټ له زه راغلم دلته به زه په شفټ باندې کلیک کړم شفټ ما سره دغه راغلو زه به دغه ځو له راشم زه به په دا مې سلیکټ کړو سلیکټ کېدو نه پس رالم ما دا وړوکی غونه کې سټوډنټ کارډ غونه کې زما سره راغلو د دې نه پس زه راشم دا ځای کې به زه د زوله چې راشم اور آرټس باندې به زه کلیک کړم اور آرټس باندې زه ما کلیک کړو زه به راشم پرنسپل PRINCIPAL پرنسپل چې و سیګنیچر CIGN سیګنیچر زما سره دا راغله دې نه پس زه به دغه سلیکټ کړم او بیهاینډ باندې به کلیک کړم بیهاینډ باندې چې ما کلیک کړو زه به ما دا سلیکټ کړو زه دې ته ډېر څه نه وایم ما راوستو په ده زه باندې مې کلیک کړو زه به دا لږ نورم وړوکی کول غواړم څه کول غواړم دا ما سلیکټ کړو دا اوس دا ما راوستو دا خپل زوله مې راوستو دا ما د زوله راوستو زه پکې خپل ساین ان کولی شم نو دا زما
نو دا زما سره راغلو پوه شو دغه وړوکی غونه کې د سکول سټوډنټ کارډ غونه کې د جوړېدو طریقه. نو دا زما سره داسې وړوکی غونه کې سټوډنټ کارډ راغلو. دلته پرنسپل چې کوم وي هغه خپل سیګنیچر یا چا ورسره ایډ کولی شي نو هغه ایډ کیږي. تاسو مونږ دا چینل سبسکرایب کې لایک کې او بیل نشان ضرور دباو کو چې تاسو ته زمونږ نوی ویډیو په ټایم سره در رسي. د الله په